سو اکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سو اکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل کلا دغا کلا کلا هم د منزل ریشی یو صدف د جمع پکی دواړه ملغل ریشی وګوره محفل د قسم قسم مطلوبانو دے وګوره محفل د قسم قسم مطلوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سو اکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل دوان دی یو زړه دی کلا عالم اسرار شي کلا پکې نقش د خیر الورا مزار شي روغ نه دی مفتون دی په فتنه اخته یارانو دی زید خبرو یانو دی کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سو اکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سمرا موارد چې د اوصافو د جانان دی دغا سے موزان مقابل کی راقبان دی رپی ہر ساعت مسترد یری د موزانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سوکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل کلا شي بلال چغی د یا محمد وحی کلا شي منصور حلاج د انا الحق صدا وحی یما عبداللہ عادت میں خوخ د پتنگانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل سوکړم د یون د محضر د دو خوبانو دے زید خبرو یانو دے کلا مکان کلا لا مکان شي زما دل